Yunan konsul kalau ada musisi najis atau pergi datang ke sana ke Pakistan terhadap apa salut nanti di nama anda kemudian siapa surat hal dan umum kabar itu pada tak pos tahun tujuh belas itu Yunan konsul di Pakistan terhadap apa salut di Bali mana mana Pakistan mana terhadap apa salut dari pada di Yunan konsul di Pakistan terhadap apa salut itu kemudian mana khusyuk ini baca sih. دارہ تو ہے کہ پاکستان تحریک انصاف تین سے کالا حکومت تیر کو نو ساس کا علاقہ کے سونا ترقیاتی کارون ہو کو او کم اکالا میں کیا گا حکومت ہم اول خصوص رو شکریہ دا کم سلتا پا رات لو بانی او دا ترقیاتی کار اوالا بانی دا سکھن کو چمونگا سنی شکریہ ادا کنو کمر کتا چی آگا منگلا کم از کم ستر کلو روپے دیوین کنسل اللہ راکلی اگا پا مختلف ترقیاتی کارون کی منگلا جاولی پاگے کے کالج جو سکول ہو پاگے کے روڑونا پاگے کے چکم دنو دنیا ترکیتی کارونا نالے پیسے منگا کھڑی اور داگردی رضیات شکر گزار ہوئی جاگا منگا یو خصوصی پن اور یو خصوصی داگا منگا سرمینا کھڑی دا داگا منگا رضیات شکریہ داتا ہوئی باشا جب دارا تو ہوا ہے چھے ستاسو پہ علاقہ کے خمک کے منگا آمن لے خراب صورت حال پاکستان تحریک انصاف حکومت منگینی چھے لیر امن را گئی نو نور دا سے کمی کارا میں پاتی دی حکومت ختم شو کہ تاسو ہے کہ داب موقت سر پر کول پکا ہے میرے جوی تاس تو خوبا ترین چی کارون خو نکت میگی اور تردیر خدا پوری تقریباً زما پا اندازہ بانی 80% ترکیاتی کار زمو پا دی یونی کنسل کے مکمل شو یا در ریکارڈ خبر دا چی پا یو حکومت کی پا تینجو کالو کی 80% زمو گا کار مکمل شو نو تاسو پا خپلا سوچو کہ سم نا کار بسی 20% کار زمونږ پاتې دی خو هغه د الیکشن په وجه باندې او ترکیتي پڼ موږ سره شتم او زمونږ ډسټرکټ ممبر علی خان زمونږ تحصیل ممبر زرشاد بابو او زه په خپله باندې زمونږ نائب ناظم چې کوم دی قادر شاه استاد زموږ خو لا یو کال نیم ټایم پاتې دی انشاءالله زموږ خپل هم پڼډونه شته موږ سره داسف خان هم پڼ چې د پیسې پاتې دي کروڑ نیم روپۍ موږ سره اوس هم پاتې دي انشاءالله چې دا کوم کارونه موږ ته پاتې دي او کمی کرم زمون دین ان شاء الله چې دا کوم پتا کې باندې خلک وولم شو او راتلون کې د الیکشن نګری 25 جولای دا اتیف خان ته کوم غویل چې بای زمونګه یم کونسل ته بنه راځي مون کوشا او د مونږ یم کونسل کوشا صاحب سر باندې دا 9 جی مواری دي او نور یم کونسل دي مون سره یم کونسل کې زمون بدل شي نه په راګړي مونږ ته چې تاسو خپل کمپاین الته چلوي مونږ له زمونږ یم کونسل ته نه راځي باقی تو یو پروگرام نیم لا یو درسیل را دے نو بے شک را دے با تو تا سو بزمونگا یونی کونسل تن را دے دا الیکشن انشاءاللہ چکم پوزیشن دا زمونگا کم زمونگ غٹا مسئل زمونگ دا تا دا خوش خبری خبر دارے چی زمونگا کم بلاک تنجیمو ندی زمونگا یونی کونسل تنجیم دے زمونگا ویلیش کونسل تنجیمو ندی شکر الحمدللہ آگا پاگال لی او آگا خوپا جول سا و پا جذبت لی او انشاءاللہ چی راتون کی الیکشن کی چکم وہ تو مخ کی عاطف خان آگا سو انشاءاللہ داگی پا ڈبل با علی او انشاءاللہ آگا با من کامیابو داگا زمین گا جدو جہت پا تو کسیر انشاءاللہ ماشا سے پاکستان تحریک انصاف ورکر سکتی آگا پا جنو پیسلو خوپا دی مختلف لکا پا پی کے ترک پانی کی و مختلف تقریباً تو نو خالقوں کے نمائندہ گانو تا تاس دا پاتے کسان اللہ نو آگی تاس پیغام ورکر آگی پا پاتے باندے ٹکون اوم کئی پا سپاتے خصوصاً پاتے پا وزیرالات پا شاہ پرمان نو پاگی تا سا پیغام ورکا وی او عام ورکا پا سا پیغام ورکا یاری جی زمان خو طول رولو بیگانو تا چی کم چا تا ٹکٹو نزنی لیدو شوی کم ورکر خاپی خامخدا پا پاتو کی پارا پاتے کی جمون دیکن چا او زو دا پلو مرگرو تا دا اریو چی کم زمونگا مرگری دی اگی تا داما دا پیغام دی کہ پا الیکشن پا دی وقت کی کچھا تا ٹکٹ نرے میلو شوی نو زمان اگی دادا درخواست دے دو یو رو پا خیصیت بانے چکم زمان مرگری دی پا کم والکو کی مکی دی نو پا بزاکی پا
سوچ چې کوم دی نو زم چې تاسو زمونږ مرګري چې کوم دی نو ذاتی سوچ مونږه پرې کړی او ذاتی سوچ پنه کوي اجتماعي سوچ پکار دی زمونږ مرګري به اجتماعي سوچ کې چې کوم کینډیډیټ سپاټه پرې سلو احترام پکار دی هغه که ارکو کې او هغه ار څنګه یې پاټه یو خبره وکړه نو زمونږ به په سر سترګو او زه د دې ټولو رومو بایګانو نه دا سم ساتم ان شاء الله چې خفقان ګیلې مانی د سړي په کور کې هم راځي روز به یې سرم راځي نو زه هم چله دا ګیلې مانی به ان شاء الله دې الیکشن له ختمې او که څه خفقان طوفان وي نو یو بل سره به کینو او یو بل سره به هغه خبره کړو او زه هم چې ان شاء الله زمونږ ورکر چې کوم د پی ټی آی ورکر دی ناګه جنونی دی خفه کیږم زره او رضا کیږم زره نو ان شاء الله چې زما د امید دی بارو حلقو کی چاہیے ان شاء اللہ کثیر رضا کی جو الیکشن کی وہ بھرپور حصہ ہے الیکشن کی دفاتے مستقبل یار ان شاء اللہ کثیر زموں کو چھ کم توقعات کی او کم منگ سینو او زموں مکھے تسر آئے گی پبلک لینو ان شاء اللہ زموں گا آصف خان کو ان شاء اللہ کثیر منگا خپر ڈنگ ڈنگ پاس کو او زموں بھائی ان شاء اللہ زموں دا امید دے او زموں دا یقین دے کہ زموں پچی ٹکے کی او زموں کو مرکز کی ان شاء اللہ عمران خان بمو وزیر اعظم جوړو د دې خپل ووټ هغه طاقت په ان شاء الله مونږ دی پاکستان د بدلولو لپاره استعمالو او ان شاء الله چې مونږ دا بدلون زمونږ په دې صوبه کې راغلي دي خلک وړي دي ان شاء الله دا بمو پاکستان او مرکز سره څوک خیر زمونږ دا کمیشن دی ان شاء الله په دې کې بلګي او ان شاء الله راوړي به تاسو